الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخير في وفي أمتي إلى قيام الساعة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. زما عزت مندو، حقیقت دا دے چه کله دے مجلس ترا داخل شویو کنا ساجبہ کیفیت سمر دا اللہ جل شانہ لوی احسان دے، دا اللہ جل شانہ کرم دے، دا اللہ جل شانہ مہربانی دا چه مونگا و تاسو تا پدے گیا گزرا دور کی او پدے عجیبہ کمزور معاشرہ کی اللہ جل شانہ مونگا و تاسو تا دا خوشحالے را نصیب کی. اصل خوشحالی خدا دا استاذوی کہ ڈاکٹر جوڑ شو دا خوشحالی دا دینا انکار نکو، کہ انجینئر جوڑ شو دا خوشحالی دا، کہ استاذوی پائلٹ جوڑ شو دا خوشحالی دا دینا انکار نشتا. ٹھیک دا پخپل زیمان دی سنا سے درجہ لری، خوب اصل او بنیادی او مقصدی او غرضی او دائمی او زبردست کامیابی دادا چه استاذوی حافظ قرآن شی، استاذوی عالم الدین شی، استاذوی قاری القرآن شی. دا اصل خوشحالی دا. رشتے ہوئے دا اللہ پاکور کی ناسیو الحمدللہ تاسو ټول په دې باندې خوشاله یې کنه ټول کدی وخت دا موږ بچی نه دي ولې نه جام موږ بچی دي کنه دا بچی زموږ د ټولو بچی دي. دا به موږ له معاشره جوړوي د الله فضل سره، دا به موږ له ماحول سازي، دا به موږ له الله جل شانه طرف نه د برکتونو د نزول ذریعہ جوړیږي د الله فضل سره. دا به د الله جل شانه فضل سره د مستقبل معماران جوړیږي د الله فضل سره. نن خو موږ مستقبل محفوظ غواړو. یو کس به یو دکان میوي بل دکان ونیسي یا بل دکان جوړ کی یا بل دکان واخلي. ولی لکه ستا خو دکان شته دی که نه په دې بل دکان سکے وجہ بچوں کا مستقبل محفوظ ہو جائے اس مقصد کے لیے دوسری دکان بھی لے لی. بھائی ستا خو یو کارخانه شته که نه دې بلې کارخانه باندې سکے وجہ ماشومانو مستقبل روښانه شي. ستا خو دې ځمکه شته دا 10 جربه دا 10 مرلې دا پلاټ دا 2 کناله دا دې ولې واخیسته؟ دې بچوں کے مستقبل کے لیے ذرا تھوڑا سا ٹھیک شو. لیکن سوچو کا مونږ تاسو کو نظمونه نن سبا خدای دې معاف کی ناتونه دا نظمونه تاسو شوي دي چې خلک نات ته سوچ نه کوي، هغه انداز ته سوچ کوي. دا زموږ یو کمزوري ده که نه. دې نات کې دې نظمونو کې مونږ ته څومره حقایق بیان کړو، څومره زبردست خبره ده. 10 کسان د خپل خاندان
دا به د الله فضل سره د دې وړوکي په شفارس سره د الله احسان سره د دوزخ نه بچ کېږي په جنت کې به داخلېږي. الله اکبر. دا لس کسان چې هغوی باندې دوزخ واجب شوی دی دې بارز کې بس د ده درجې خو پرېږده د ته به وایي چې خېجه او د قرآن آیاتونه لوله او ستا اقرا ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. قرآن وایا د جنت په درجو باندې خېجه او مزیدار مزیدار په کلاره کلاره وایا څنګه به چې دنیا کې ویلو ستا هماغه ته به آخري درجه یي کوم ځای کې چې تا د قرآن اخر آیات ته ورسېږي. الله اکبر. کامیابي خو دا ده مستقبل خو دا دی. ښه بیا دا وکړه چې تاسو به یو کس په خدای دې نه کې دا سوچ کوي چې مړه مولانا صاحب دا خو آخرت کې ده نو دنیا کې هم څه پکار دي که نه. ګوره دې غم نه ډک ژوند کې دې لږ ساعت دپاره موږ له د دې د برکته الله پاک څومره خوشحالۍ راکړې ده. دې لږ ساعت کې ټول خوشحاله یو ټول ماشاءالله تازه تازه ښکارو د الله فضل سره. ولې د قرآن مجلس دی د دې د برکته به الله جل شانو زمونږ دنیا هم جوړوي. ګورئ داسې نه چې دنیا دپاره څه بل څه دي او آخرت دپاره څه بل څه دي. نه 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 دنیا دپاره هم دا قرآن دی. قرآن مکمل ضابط حیات دی. دا زمونږ مولانا صاحبان د دې ماشومان استادان د دې قاریان صاحبان دا ماشاءالله محنتیان دا تعاون کولو والا حضرات دې مجلس کې شرکت کولو والا حضرات په دې ټولو برکاتو کې دا شریک دي د الله فضل سره. څومره لکه موږ او تاسو د جمع مونځ کوو که نه چې راشو امام صاحب مونځ شروع کړي جمع ولاړئ چانه یو رکعت لاړ شي چانه دوه رکعته لاړ شي چانه درې رکعته لاړ شي چانه څلور واړه رکعته لاړ شي او په آخري قاعده کې هغه شامل شي. یو کس راغو او بالکل په آخري قاعده کې کېناستو نو دې ویلی شي که نه چې ما جمع سره مونځ کړی دی. ویلی شي که نه زمونږ استاسو دا الحمدلله یقین دی د احادیثو په رڼا کې چې دې کس ته به الله جل شانه د جمع ثواب ورکوي پوره. دغسې د دې قرآن عظیم الشان په ختم کې دا ټول کال یا 2 کاله یا 3 کاله دې حافظانو صاحبانو دې ناظره خوانانو محنتونه کړي دي. ګرمي یخني باران د استادانو کړوي کسیلي او ناګواره او مختلف تکلیفونه او بیمارۍ دا هر شی برداشت کړي دي او دلته راورسېدو. په آخري سبق کې موږ او تاسو ټول شریک یو. د الله جل شانه د فضل نه دا امید دی چې موږ او تاسو ته به هم دومره ثواب میلاویږي څومره چې دې ماشومانو ته میلاویږي. څومره د خوشحالۍ خبره ده. دې لپاره زما عزتمندو داسې مجلسونه ګورې ضایع کول نه دي پکار. داسې مجلسونه کله رانه ضایع نه شي. ګورې حضور صلی الله علیه وسلم د زمانې نه دا خبره را روانه ده. مدارس اوسنۍ خبره نه ده. مدرسې والا محنت دا د صوفي نه وخت نه را روان دي. صوفه مستقل د الله فضل سره نه په صوفه کې به صحابه کرام ناستو د الله دین به زده کول او مستقل د هغې یو ترتیب و د هغې یو نظام و. حضور صلی الله علیه وسلم به هغې له مستقل وخت ورکولو. د هغې د خوراک څخه انتظام به کېدو. چېرته نه به څه انتظام وشو د الله فضل سره اصحاب صفه به راغوښتل کېږو. دغسې مونږ او تاسو هم د الله احسان سره د دې مدارسو خیال وساتو. د دې پروګرام د دې انتظامات د دې ترتیبونه د دې ضرورتونه پکار دا دی چې زموږ په ذهن کې وي.
مستقل مونږ سوچ وکړو. یو ځل حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي وایي زه ډېر زیات د لوږې نه تنګ وم نو بار ته راووتم. حضور صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وشو او حضور پاک علیه السلام تپوس وکړو. دی ورته عرض وکړو. حضور صلی الله علیه وسلم ځان سره روان کو. چرته یو زینه د پیو یو پیاله راغلې وه. هغه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ته راوویسته او ورته وفرمیل ورشه صوفي والو ته ټولو ته اواز کړه. وایي اصحاب ابو هريره رضی الله عنه وایي چې کله مې دا خبره واورېده ډېره راباندې ناګواري راغله چې دا به څه کېږي. یو پیاله پرېږدي. ما خو وایي چې دا به زما کار وشو زه به دا اوس کوم لوږه به مې ختمه شي. لیکن د حضور صلی الله علیه وسلم فرمانو نه منلو نه بغیر خو بله لاره نه وه. ورغه اصحاب صفه ته مې اواز کړو او ما ته پته وه چې ما ته به وایي چې اوس کوه ورباندې. نو زه خو به ټول آخر کې څکم. ولې القاسم فی الاخر څوک چې تقسیموي یو شی نو د هغې څه په آخر کې وي. وایي چې کله ټول راغله دغه وخت کې 70 کسان تقریبا او یا حضراتو دغه وخت کې د صوفي والا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي ما ته حکم راکړو حضور پاک علیه السلام چې دې باندې اوس کوه دا شه. و یو کس له به مې پیاله ورکوله او هغې به ښه په مړه خېټه هغه پیس کړل. بیا به دویم دریم څلورم پنځم تر دې پورې چې هغه اویا یا څومره کسان چې دغه وخت کې یو کس کم و زیات بیش دغه اوس کړل. حضور صلی الله علیه وسلم بیا ما ته حکم راکړو چې اوس تو اس کا وہ ہے وہ میں نے پیالی لی اخب پیا میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے ابو ہریرہ اور پیو. وہ میں نے پورا وہ پیالی ہاتھ میں لے کر غٹ غٹ کر پینے لگا. کب پکڑت پڑت میں اس کا کب وہ چی اور پیو میں بیا اس کا وہ بیا حضور پاک علیہ السلام بیا ابو ہریرہ اور پیو. نظمم مولانا احسان صاحب دامت برکاتہم العالیہ اگی دی موقع کی فرمائی وہی ابو ہریرہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ اب تو میں یہاں تک آ گیا ہوں بس اب تو مزید پینے کی گنجائش نہیں. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگا پیالے واخستہ کم چے پاتی ہوا گئے پخپلا نوشا نو دیا کسی نے وہ کیسا دا دین پتہ ولگی دا چې د مدرسې د طلبو کم خدمت کیږي الله پاک هغې کې څونه برکت اچوي. یو خو د حضور پاک علیه السلام معجزه وه دا هم ده. حضور پاک علیه السلام معجزه وه دغه یو پیاله دومره اویا کسان هم څکله او بیا سمه داسې چې داسې نه لکه دومره وڅکئ یو ګوټ ګوټ وڅکئ چې د ټول وشي داسې نه. هر چا به ځان مړولو بیا به پیاله بل له ورکوله. د الله احسان سره دغه برکات په الله مونږ لم راکوي انشاءالله. فرمایي چې مسجد حرام باندې 24 घंटे په هر سکند کې 120 رحمتونه نازلېږي. 120 رحمتونه 80 رحمتونه هلته طواف کول والا 40 رحمتونه مسجد حرام کې څوک د طواف نه علاوه نور عبادت کوي کہ نفل کئی کہ تلاوت کئی کہ ذکر کئی کہ تسبیحات کئی کہ مراقبت کئی دعوت چلئی گشت کئی لگئی یو بل سره د دین خبره کئی ملاقاتونه کئی دغه ته الله جل شانه 40 رحمتونه دي ته ورنصیب کړي. او 20 رحمتونه هغه کس د پاره دي څوک چې خانه کعبه شریفې ته مخامخ ناست دی او صرف کعبه شریفې ته ګوري بس مخامخ ګوري دغه کتو والا محروم نه دی. فرمایي چې دا ټول مسجدونه دا مسجد حرام سره دي د دې سره تعلق دی. څوک چې دې مسجدونو ته راځي دا رحمتونه چونکې دې مسجدونو باندې تقسیمېږي څوک چې دا مسجدونه آبادوي الله جل شانه دا رحمتونه دې له ورکوي. دې دا رحمتونه خپلو کورونو ته وکړي. مونږ او تاسو که دا مسجدونه آباد ساتو د الله فضل سره مونږ به دا رحمتونه ځان سره کور ته وړو انشاءالله.
نو ټول به کوشش کوو که نه انشاءالله د تبلیغ کار هغه په خپل ځای دی هغه دی خو زموږ په ذمه دی هغه به هم کوو خپله د میاشتې روزه خپله سالانه چله خپل روزانه کش کې شرکت تعلیم او په کور کې تعلیم او مشورې اهتمام دا خو به کوو ورسره به د دې مدرسو هم خیال ساتو ټول به کوشش کوو که نه انشاءالله دا ختم د دې ماشومانو د اخري سبق دی انشاءالله دې کې ډېر توجه سره فرمایي